دا د دم کلی منځنۍ خونځې د چي وداني نه لري او زده کوونکي د دغو شلیدلو خیمو لاندې زده کړی کوي چې نه له ماشومانو د لمر سوزونکو وړانګې منی کولای شي او نه هم د باران څاڅکي. دا خیمې دي که لمر پکې راشي موږ سوزي، باران اوبه راته نه کېږي، کتابونه کتابچیار سم لمدېږي. په دې راته تاسو نه دا هیله کوو چې موږ د دې مکتب ځای ډېر دی، خو دا زموږ مکتب وران دی، موږ پکې درس نشو ویلی. په دغه ښوونځي کې دوه وخته سهار او له غرمې وروسته نږدې 1300 نجونې او هلکان زده کړه کوي. دوی وایي په سپیرو خاورو او ککړه هوا کې درس وایي چې ډیر زلیې د ناروغۍ سبب کیږي. له حکومت غواړي چې داسې ښوونځی ورته جوړ کړي چې هم درسي خونې ولري او هم د لوبو میدان. باران کیږي، کتابونه هم لمدېږي، بکسې هم لمدېږي. باید موږ باندې دا مکتب هم وړوکی دی، او نه پکې سیملي شو کولی، نه پکې تفریح شو کولی، او سپورت هم پکې نشو کولی. نو مکتب هم وړوکی دی. کوټې خیمې نږدې دی چې یو استاد درس وایي، بل استاد د خپل شاګردانو درس نشي زده کولی. دا کوټې ډېرې لرې شي چې خپل شاګردانو خپلې کوټې مال نمیشي، تعمیرونه جوړ شي، سپورت ځای جوړ شي، سیملي او د تمرین ځای جوړ شي. بارانه کې اکثره وخت موږ دا رخصتونه ځکه ځای نه چې دوی درس وایي. قراتو موږ پیشنهاد کړی دی ریاست معرف ته چې دلته زموږ لپاره تعمیر ساز شي او زموږ شاګردان په آرامه او په ښه فضا کې درس وایي. په کونړ کې د پوهنې رئیس مجیب الرحمن همدرد ازادي راډیو ته ویل مرکزی حکومت ورسره ژمنه کړې چې د دم کلی ښوونځي د پاره به ودانۍ ورغوي. موږ درې سوه او 19 بابه ښوونځي بې تعمیره لرو. تاسو معلومه وي چې په دې وروستیو کې ولسمشر تعهد په اساس باندې 200 ښوونځي د انکشافي دیهات د اقرا برنامې لاندې جوړیږي. هغوی خپله پروسه پیل کړې ده او انشاءالله دغه 200 ښوونځي به په دې کال او روان کال کې تعمیر شي. دم کلی د کونړ ولایت د اسدآباد ښار پورې اړونده یوه څنډه ده. په کونړ کې اوس مهال 1500 زیات ښوونځي موجود دي چې 319 ودانۍ نه لري، او کوم چې ودانۍ لري هغه هم د زده کوونکو اوسنی شمیر ته ځواب نشي ویلی.